له ترکیه او عربستان څخه زبردست خبرونه راورسیدل. بل خوا د هغه افغانانو لپاره چې غواړي امریکا ته لاړ شي، جو بایدن څه کول غواړي، په څه باندې بوخت دی، ویډیو وګورئ تر څو د جو بایدن د دغه کار څخه او له دوو نورو زبردستو خبرونو څخه پوره جزئیات ترلاسه کړئ. یوې ترکی موسسې هیواد کې د اوبو او برېښنا بندونو او مدرسو جوړولو ته لیوالتیا وښوده. اوبو او انرژي وزارت سرپرست وزیر عبداللطیف منصور نن د ترکی هیواد د هدف موسسې له رئیس توران محمد سره لیدلی دي. د پخپل ټویټر پاڼې باندې لیکلی دي، په لیدنه کې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د اوبو او برېښنا بندونو، مدرسو، مسجدونو او یتیم خونو د جوړولو په اړه خبرې کړې دي. هغه زیاته کړې ده چې په دغه لیدنه کې د یادې موسسې مشر هیواد کې د اوبو او برېښنا بندونو، چکډومونو، مسجدونو، مدرسو او یتیم خونو د جوړولو لیوالتیا په ډاګه کړه. دوهم خبردار چې د امریکا متحدو ایالاتونو ویلي دي له افغانستانه د وتلو زرګونو افغان کډوالو لپاره د نورو هیوادونو همکارۍ ته اړتیا لري. رویټرز د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د یوې سرچینې لیکلي دي چې د بایډن حکومت له خپلو متحدینو سره د دې موضوع په اړه په خبرو پوښت دی. له افغانستانه د امریکا له وتلو او د سرپرست حکومت له راتګ راهیسې تر 150,000 ډېر افغانان له افغانستانه ایستل شوي دي، چې له دې ډلې 50,000 په امریکا کې میشت شوي دي. دریم دا چې خایسه کال د حج مراسم په عادي ډول ترسره شي. د سعودي عربستان چارواکي وایي چې یاد هیواد له کرونا سره د مبارزې په برخه کې ټولنیز واټن او نور بندیزونه لري کړل. په مسجد الحرام کې د کرونا له پیل راهیسې د لومړي ځل لپاره 13 جمع لمونځ ترسره شو چې ډیرو خلکو پکې ګډون کړی و. په نړۍ کې ډیری خلکو د یاد اقدام هرکلی کړی دی. قدرمنو لیدونکو، ډیره مننه چې د سول افغان یوټیوب چینل ویډیوګانې ګورئ. هغه لیدونکو چې تر اوسه زموږ یوټیوب چینل نه دی سبسکرایب کړی، نو سبسکرایب کړئ تر څو زموږ راتلونکي ویډیوګانې له لاسه ورنکړئ. تر بیا چې په بلې ویډیو کې راځم، ښه وخت ولرئ.